السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نن په چې د کوم صحابي ذکر کېږي د هغې نامه ده حضرت مصعب بن عمیر. د حضرت مصعب بن عمیر تعلق د قریش د قبیلې د بنو عبدالدار سره و او د دې کنیت ابو عبدالله و او دې نه علاوه د دې کنیت ابو محمد هم بیانېږي. د حضرت مصعب د والد نامه عمیر بن هاشم او د دوی د والدې نامه خناس یا حناس بنت مالک وه چې د مکې یوه مالداره ښځه وه. د حضرت مصعب بن عمیر مور پلار هغوی سره ډېره مینه کوله. د دوی مور دوی ډېر په نیاز او په نعمت لوی کړي وو او ډېرې ښې جامې به یې ورته اغوستې او بهترینه پوشاک والا لباس به ورته اغوستو او د مکې اعلی درجې خوشبويي به دوی استعمالوله او حضرمي چې او د حضرمي سپلای چې ده حضرموت د علاقې کې جوړه شوې سپلای به وه او د مالدارو خلکو لپاره به مخصوص وه. دوی به هغه پخپو کوله، هغه ځله به راوختل او حضرموت د عدن نه د مشرق طرف ته د سمندر سره جوخت یوه لویه علاقه ده. بهرحال اعلی لباس، اعلی خوشبويي او سپلای هم به هغوی د بهر نه راوختې. د دوی د حضرت مصعب بن عمیر د اهلیې نامه همنه بنت جاش وه چې د رسول کریم صلی الله علیه وسلم د بیبي د ام المؤمنین د زینب بنت جاش خور وه او دې نه د دې یوه لور زینب پیدا شوې وه. رسول کریم صلی الله علیه وسلم به چې حضرت مصعب بن عمیر یادولو نو هغوی به فرمیل چې ما د مصعب نه زیات ستا او نازولی او په آسایش کې لوی شوی بل څوک نه دي لیدلی. حضرت مصعب بن عمیر په جلیل القدر صحابهو کې شمېرلی کېده او په سر کې چې چا اسلام قبول کړو په هغې سابقینو کې هغوی شامل وو او رسول کریم صلی الله علیه وسلم چې کله به دارالارقم کې تبلیغ کولو نو دوی هغه وخت اسلام قبول کړی و خو د خپلې مور او د قام د مخالفت د اندېښنې د لاسه دوی دا خبره پټه ساتلې وه. دوی په پټه د نبي کریم صلی الله علیه وسلم خدمت کې به حاضرېده. یو ځل عثمان بن طلحه دوی لیدلي وو چې دوی لمونځ کولو او هغه د دې کور والا او د دې مور خبره کړې وه. نو مور پلار بیا دي په کور کې بندیوان کو دي کور کې بندیوان وو ان تر دې چې بیا د هجرت وکړو حبشې ته لاړل
مکه چې دوی ته ملاوه شو بهر راغلو نو بیا دوی هجرت وکړو او څه موده پس ته ځینې مهاجرین چې د حبشه نه واپس مکې ته راغله نو حضرت مصعب بن عمر هم په هغوی کې شامل و د هغوی مور چې کله د بدحل ولیدو نو بیا د دې مخالفت پرېښودو او خپل ځای په دغه په حال بیا پرېښوده هغوی حضرت مصعب بن عمر ته د 2 هجرتونو سعادت ترلاسه شوی و دوی مخکې حبشه او بیا وروسته د مدینې طرف ته هجرت کړی و حضرت سعد بن ابي وقاص بیانوي چې حضرت مصعب بن عمر ما د آسایش په زمانه کې لیدلی و د مسلمان کېدو نه پس هم د اسلام له خاطر هغوی دومره تکلیفونه زغملي وو چې ما لیده چې د هغوی د بدن نه سرمان داسې لرې کېده لکه څنګه چې د مار سرمان لرې کېږي او نوی سرمان پرې راځي نو دا د قربانۍ داسې معیارونه د دوی چې حیرانوونکي دي یو ورځ مصعب بن عمر رضی الله تعالی عنه رسول کریم صلی الله علیه و وسلم له تشریف راوړل هغه وخت رسول کریم صلی الله علیه و وسلم خپل صحابه سره ناست و حضرت مصعب په جامو باندې د سرمنې ټاکې لګېدلې وې نو یو خو هغه وخت چې دونه د اعلی درجې لباس به هغوی اغوستو د مسلمانېدو نه پس د حال دا و چې سرمنې پیوندونه پکې لګېدلې وو صحابه چې حضرت مصعب ولیده نو سرونه ټیټ کړل او هغوی هم د حضرت مصعب بن عمر د حالت چې بدل شوی نه دې مدد دوی نشو کولی حضرت مصعب بن عمر راغله سلام مې وکړ رسول کریم صلی الله علیه و وسلم ورله جواب ورکړو او په ډېر ښه رنګ کې د هغوی تعریف وکړو بیا دا وفرمیل چې الحمدلله دنیادارو ته د هغوی دنیا نصیب شي ما مصعب په هغه زمانې کې دی چې کله د مکې ښار کې د هغه نه زیات څوک دولتمنده نه و دا د مور پلار ټولو نه نازولی ماشوم و خو خدای او د هغه رسول مینې دا نن دې هلته را رسولی دی او دې هغه هر څه د خدای او د هغه د رضا له خاطره پرېښي دي حضرت سعد بن ابي وقاص بیانوي چې رسول کریم صلی الله علیه و وسلم چې حضرت مصعب بن عمر ولیده نو د هغې هغه یازبینتوب والا چې کوم حالت و هغه یاد کو په ژړا شو چې کوم کې به هغې مخکې و بیا حالت چې کوم د هغې و نو رسول کریم صلی الله علیه و وسلم ته هغه رایاد شو هغه زمانه رایاد شو چې څنګه اوس په دې زمانې کې دا قرباني کوي لګیا حضرت علي نه مروده چې موږ رسول کریم صلی الله علیه و وسلم سره په جومات کې ناست وو چې حضرت مصعب بن عمر راغلو د هغوی په بدن باندې د یو داسې څادر و چې د څرمنې پیوندونه پکې لګېدلي وو چې رسول کریم صلی الله علیه و وسلم هغوی ولیده نو د هغوی هغه ناز و نعمت والا ژوند هغوی ته رایاد شو هغوی په ژړا شو او دا کم حال کې چې دوی اوس وو او رسول کریم صلی الله علیه و وسلم وفرمیل چې څه حال به احساس و چې تاسو کې به یو تن په چې سهار به شي ورباندې نو په یوه جوړه به اغوستې وه چې ماښام کېږي ورباندې نو بله جوړه به اغوستې وي یعنې دونه فرقې به راشي چې سهار و ماښام به تاسو جامې بدلوئ او بیا به ستاسو مخې ته یو د خوراک لوښي کېښودی شي نو بل به اوچت کړی شي خوراک به هم قسمه قسم وي او لکه څنګه چې مختلف کورسونه نن سبا راځي نه وي چې نن سبا څنګه رواج ده داسې مختلف کورسونه به راځي او تاسو به په خپله کورونو کې داسې پردې ځوړندوئ لکه څنګه چې په کعبې باندې پرده اچولی کېږي یعنې قیمتي قسمه پردې به استعمالېږي همدغه نظارې د حضور فرمایي چې کوم نن سبا دا د نن سبا نظارې دي یا د هغه کشش نظارې دي چې کله مسلمانانو ته کوم چې مسلمانانو ته بیا وروسته نصیب شوی و او صحابه عرض وکړو چې یا رسول الله آیا هغه به مونږ د نن په مقابله کې ډېر ښه یو او د عبادت لپاره به فارغ یو یعنې داسې فراخي به وي داسې حالات به وي نو بیا به عبادت لپاره مونږ فارغ یو بیخي او د محنت او د مشقت نه به بچ شو رسول کریم صلی الله علیه و وسلم وفرمایل چې نه
بلکې تاسو نن د هغو ورځو نه ښیئ. ستاسو حالتونه، ستاسو عبادتونه، ستاسو معیارونه د هغې نه ډېر اوچت دي چې کوم به وروسته چې کوم خلک راځي او د کشف په صورت کې به چې د هغې کوم حل وي، د هغې نه ستاسو حل وي ډېر ښه دی. سیرت خاتم النبیین کې حضرت مرزا بشیر احمد صاحب د هجرت حبشه باره کې لیکلي دي. فرمایي چې ما مخکې بیان کړي دي، د نورو صحابه په ذکر کې مختصراً به دلته ذکر وکړم. رسول کریم صلی الله علیه وسلم په فرمان د 5م نبوي کال رجب میاشت کې 11 سړو 4 ښځو د حبشې طرف ته هجرت کړی و. په دې کې حضرت مصعب بن عمیر رضی الله تعالی عنه هم شامل و. او ویلي کې چې دا یو عجیبه خبره ده چې په دغو ابتدایي مهاجرینو کې زیاتره شمېر د هغو خلکو و چې د قریش طاقتوره قبایلو سره تعلق لرلو او کمزوري خلک به دې کم ښکاري. او دې نه د دوه خبرې معلومیږي. اولې دا چې د طاقتور قبیلو سره چې کومو خلکو تعلق لرلو هغوی هم د قریش د ظلمونو نه محفوظ نه وو. او بله دا چې کمزوري خلک دي، مثلا غلامان، هغوی هغه داسې د کمزورۍ د وسایل په حل کې وو چې د هجرت طاقت هم نه لرلو. بهرحال چې د مکې قریش چې دغه خلکو د هجرت نه خبر شو نو هغوی ډېر زیات غوسه شو چې دا ښکار مفته له زموږ لاس ووتو. نو هغوی بیا د دغو مهاجرینو پسې تللي وو او چې هغوی د غاړې ته ورسېده نو جهاز روان شوی و او دا خلک ناکامه واپس راغلل. حبشې ته چې دوی ورسېدل مسلمانانو دوی ته ډېر د امن ژوند نصیب شو او په ډېره ګران آخر د قریش د ظلمونو نه دوی خلاص شوي وو. د بیت العقبه اوله په موقع باندې مدینې نه چې کوم 12 کسان راغلي وو د رسول کریم صلی الله علیه وسلم په لاس بیعت کړو. دا خلک چې واپس مدینې ته روان شول نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت مصعب بن عمیر دې سره لیکلي وو چې دې بیا قرآن ښایي او د اسلام تعلیم د ورکوي. په مدینې کې دوی د قاری او د مدینې کې هغوی د قاری یا د مقری استاد په نامه مشهوره شوي وو. مقری یعنې د استاد په نامه مشهوره شوي. د یو بل روایت مطابق د اوس او د خزرج انصارو رسول کریم صلی الله علیه وسلم په خدمت کې عرض کړی و چې که یو تن موږ ته د قرآن خلو لپاره راولېږئ نو رسول کریم صلی الله علیه وسلم حضرت مصعب بن عمیر لیږلي وو. په مصعب د حضرت اسد بن زراره کره قیام کړی و. هغوی قیصارو، هغوی به د منځونو د امامت فرایض هم ترسره کول او تر یوې مودې پورې حضرت مصعب د حضرت اسد بن زراره کره ایسار و. خو بیا وروسته دوی د حضرت سعد بن معاذ کره کړی وه. حضرت برا بن عازب نه روایت دی چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم چې کوم مهاجر صحابه وو دای کې د ټولو نه مخکې مدینې ته چې موږ له تشریف راوړی وو هغه مصعب بن عمیر او ابن ام مکتوم وو. چې مدینې ته دوی راورسېدو نو دې دواړو صحابیانو موږ ته قرآن خل شروع کړی وو او بیا عمار رضی الله تعالی عنه، بلال رضی الله تعالی عنه او سعد رضی الله عنه راغلل او حضرت خطاب رضی الله تعالی عنه هم صحابه د ځان سره راوستي وو او د هغې نه پس نبي کریم صلی الله علیه وسلم تشریف راوړو. دوی وایي چې ما چېرې هم د مدینې خلک نو لیدلي چې هغوی دومره خوشحاله شوي وي لکه څومره چې هغوی د نبي کریم صلی الله علیه وسلم پر ادب خوشحاله وي. ماشومان جنکیان او ماشومان هلکان هم هغوی به دا وایي چې دوی د خدای رسول دی او موږ کله دوی تشریف راوړی دی. سیرت خاتم النبیین کې حضرت مرزا بشیر احمد صاحب د حضرت مصعب بن عمیر باره کې نور لیکي چې دار ارقم کې چې کومو خلکو ایمان راوړی وو هغوی هم په سابقینو کې شمیرل کېږي. په دې کې زیات مشهور خدا دی اول مصعب بن عمیر رضی الله تعالی عنه چې د بنو عبدالدار سره تعلق لرلو او ډېر ښایسته ځوان و او په خپل خاندان کې ډېر زیات نازولی ګڼلی کېده. دا هم هغه زلمی و چې د هجرت نه مخکې یثرب ته وړومبی اسلامي مبلغ په طور رالېږلی شوي وو
او د دې په ذریعه په مدینه کې اسلام خور شوی و. بیا د یو سیرت کتاب لیکلی دی چې حضرت مصعب بن عمر مدینه کې لومړی تن و چې د هجرت نه مخکې د جمعې لمونځ هلته جمع ورکړې وه، د جمعې جمع ورکړې وه. او حضرت مصعب رضی الله تعالی عنه د بیعت عقبه ثانیه نه مخکې د رسول کریم صلی الله علیه وسلم په خدمت کې د مدینې کې د جمعې لمونځ اجازت غوښتی و او رسول کریم صلی الله علیه وسلم د دې اجازت ورکړی و. او حضرت مصعب بن عمر په مدینه کې د حضرت سعد بن خصمه په کور کې لومړی د جمعې لمونځ امامت کړی و او په دې کې د مدینې 12 کسان شامل شوي وو. په دغه موقع هغوی یوه چیلۍ هم ملاله کړې وه. حضرت مصعب بن عمر په اسلام کې هغه لومړی تن دی چې د جمعې لمونځ ورکړی و. او په یو بل روایت هم دی چې پکې دغه مطابق حضرت ابو امامه اسد بن زراره و چې چا په مدینه کې لومړی د جمعې لمونځ ورکړی و. بهرحال حضرت مصعب لومړی مبلغ و. حضرت مصعب رضی الله تعالی عنه حضرت اسد بن زراره به ځان سره کو د انصارو مختلفو کوڅو ته بتله تبلیغ په غرض او د دوی په تبلیغ باندې ډېر صحابه چې مسلمان شوي وو چې پکې کبار صحابه مثلا حضرت سعد بن معاذ، حضرت عباد بن بشر، حضرت محمد بن مسلمه، حضرت سعد بن حضر وغیره شامل وو. د دوی د تبلیغي کوششونو ذکر کې حضرت مذهب شامل صاحب داسې بیان فرمایي چې د مکې نه چې رخصتېده نو دا نوي مسلمانان چې کوم 12 وو هغوی دا خواست کړی وو چې اسلامي معلم د موږ سره راولېږلی شي چې موږ له د اسلام تعلیم راکوي او زموږ چې کوم مشرکان وروڼه دي هغوی ته د اسلام تبلیغ کوي. نو رسول کریم صلی الله علیه وسلم مصعب بن عمر چې د عبدالدار قبیلې یو ډېر مخلص زلمی و هغوی سره روان کړ او اسلامي مبلغ په هغه ورځو کې کاري یا مقري بلل کېده ځکه چې د هغوی زیاتره کار به دا و چې دوی به قرآن شریف اورولو. عمده د تبلیغ د اسلام د تبلیغ بهترینه ذریعه وه. نو مصعب هم په یثرب کې د مقري په نامه مشهور شو او مصعب رضی الله تعالی عنه چې مدینه څخه ده نو دوی د اسد بن زراره په کور کې ایسار و چې په مدینه کې د ټولو نه لومړی مسلمان و او هسې هم یو ډېر مخلص او بااثره مشر و او د هغوی کور دوی خپل تبلیغي مرکز جوړ کړی و او د خپلو د فرایضو پوره کولو کې دوی په پوره ډول مصروفه شو. او چونکې په مدینه کې مسلمانانو ته اجتماعي ژوند نصیب و او نسبتاً د امن ژوند و نو ځکه د اسعد بن زراره په تجویز رسول کریم صلی الله علیه وسلم مصعب بن عمر ته د جمعې د لمونځ هدایت ورکړو او دغه شان د مسلمانانو د اشتراکي ژوند آغاز وشو. او د فضل به داسې و چې په لږه موده کې په مدینې کې په کور د اسلام خبرې کېدل شروع شوې او په اوس په خزرج کې ډېرې په ځای خلک مسلمانېدل شروع شو او په ځینو صورتونو کې خو پوره قبیله په یو ورځ کې ټوله مسلمانه شوې وه. نو د بنو عبدالاشل چې کومه قبیله ده هغه هم همدغه شان په یو وخت ټوله یو ځای مسلمانه شوې وه. دا قبیله د انصارو د مشهورې قبیلې د اوس یوه ممتازه برخه وه. د دې د رئیس نامه سعد بن معاذ وه او دې صرف د بنو عبدالاشل رئیس نه و، رئیس اعظم نه و، بلکې د اوس قبیلې سردار هم و. او چې کله په مدینې کې د اسلام شهرت شو نو سعد بن معاذ دا په دې بد منلی و او هغوی دا ودرول غوښته. یعنې اسلام قبولولو نه مخکې سعد بن معاذ ډېر مخالف و خو د اسد بن زراره سره د دوی جفته خپلولي هم وه، یعنې د یو بل د ترور زامن و دی او اسد مسلمان شوی و. نو ځکه سعد بن معاذ په خپله به دخل نه ورکولو، دی نه به
یو طرف ته چې په خپله دخل ورکړي د لپاره چې څه بدمزګي پیدا نه شي. نو ځکه هغوی خپل یو بل خپلوان اسد بن الحضر ته ویلې چې د اسد بن زراره په وجه زه څه حجاب لرم دا مسلمان شوی دی او دې سره دا تبلیغ کې هم مرسته کوي لګیا دی خو ته ورشه مذهب منې کړه. یعنې اسد بن زراره منې کولو په ځای حضرت مصعب منې کړه چې هغه د زموږ خلکو کې د بېدینۍ دا خبره نه خوري او اسد ته هم دا ووایه چې دا طریقه ښه نه ده. اسد د عبدالاشل قبیلې ممتاز رئیسانو کې شامل و او د دې والد په جنګ بعاث کې د ټول اوس سردار هم پاتې شوی و او د سعد بن معاذ نه پسته د اسد بن الحضر هم په خپل قبیلې باندې ډېر اثر و. نو اسد په وینا هغه اسد بن عمر او اسد بن زراره له او مصعب ته هغې خطاب وکړو په غوسې کې ورته وویل چې ته ولې زموږ خلک په بېدینګۍ لګې دې نه منې شي ښه به در لپاره نه وي. نو دې نه مخکې چې مصعب دې له څه جواب ورکړی وی اسد ورو مصعب ته ویلې روښانه چې دا د خپلې قبیلې یو بااثره رئیس دی او دې سره په نرمۍ او په مینې به خبره کوي. نو مصعب ډېر په ادب او د مینې په رنګ کې اسد ته ووایي چې خفه کېږم لږ مهرباني وکړه لږ ساعت لږ کښېنه او په سړه سینه زموږ خبره واوره او دې نه پسته څه رایه جوړه کړه. نو اسد دا خبره معقوله وګڼله او کښېناسته سید فطرته و او مصعب هغې ته قرآن واورولو او ډېر د مینې په رنګ کې ورته د اسلام تعلیم نه هغې خبر کړ. نو په اسد باندې دې دومره اثر وشو چې هغې هملته مسلمان شو او بیا دا و چې ما پسې یو داسې تن دی چې که هغه ایمان راوړو نو زموږ ټوله قبیله به مسلمانه شي. نو ته لږ ودرېږه زه هغه هم دلته رالېږم. نو دا چې وي نو اسد بیا پاڅېده او په سبانه هغوی سعد بن معاذ د مصعب بن عمر او د اسد بن زراره طرف ته راولېږل. سعد بن معاذ راغله او ډېر په غوسه یې بن زراره ته وویل چې ګوره اسد بن زراره ته وویل چې ګوره اسده ته د خپلولۍ ناجایزه فایده اخلې لګي او دا صحیح خبره نه ده. زه اوسه پورې زه لا چوپ یم د خپلولۍ په وجه خو ناجایزه فایده د دې مه اوچتوم. نو په دې مصعب هغې هم هماغه شیان په نرمه او په مینه د هغې غوسه سوړه کړه لکه څنګه چې هغې نه مخکې اسد هغوی د هغې غوسه یې سړه کړې وه او بیا ورته وویل چې تاسو لږ ساعت کښېنئ او زما خبره واورئ او که په دې کې څه خبره د اعتراض قابل وي نو بېشکه مه یې منئ. نو سعد وویل چې ښه دا خو ډېره معقوله مطالبه ده او بیا هغوی خپله نیزه هم هملته یو طرف ته کړه او کښېناسته او مصعب هماغه شان مخکې د قرآن تلاوت وکړو او بیا د ډېر زړه راښکونکي رنګ کې د اسلام د اصول وضاحت ته تشریح وکړو او لا ډېر وخت نه و تېر شوی چې دا تنه بیا هغوی ګټلی وو یعنې سعد بن معاذ چې کوم وو هغوی هم د دوی دا خبره چې واورېدی نو اثر یې پرې وکړو. نو سعد بیا په مسنونه طریقه علماء کلمه وویله د شهادت او دې نه پس سعد بن معاذ او اسد زر دواړه یو ځای د خپلې قبیلې خلکو له لاړل او اسد هغوی نه د مخصوص د عربۍ په مخصوص انداز کې ترې تپوس وکړ چې یا بني عبدالاشل تاسو زما باره کې څه رایه لرئ ما څنګه تن ته ورپېژنئ. نو ټولو یو ځای ورته دا وویل چې تاسو زموږ سردار او سردار ابن سردار یې او ستاسو په خبره موږ کامل اعتماد لرو. نو سعد ورته وویل چې بیا ما سره ستاسو بیا څه تعلق نشته تر څو چې تاسو خدای او د هغه په رسول باندې ایمان نه یې راوړئ. او دې نه پس سعد هغوی ته د اسلام اصول هم وښودل او لا ماښام شوی نه و چې ټوله قبیله بیا مسلمانه شوې وه او سعد رضی الله تعالی عنه او سعد په خپل لاس د خپل قام چې کوم بوتان وو هغه یې راوباسل او مات یې کړ. سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه او سعد بن الحضر چې
هغه ورځ مسلمان شو، نو دې دواړه د ډېر لوی صحابه کې شمېرل کېده. او په سر کې خو حضرت مرزا بشیر احمد صاحب لیکي چې د دې درجه بېشکه چې ډېره اوچته وه، په دې کې هېڅ شک نشته چې ډېر اوچته درجه وه د دوی. او په خاص طور سعد بن معاذ ته خو د مدینې په انصارو کې هغه حیثیت ترلاسه شوی و چې کم د مکې په مهاجرینو کې حضرت ابوبکر ته حاصل و. دې ډېر د انتهایی درجې مخلصه، د انتهایی درجې وفاداره او د اسلام او د بني اسلام یو د اسلام او د بني اسلام نه ځان زرونکي عاشق دوی ثابت شو. او چونکې دی د خپل د قبیلې رئیس اعظم وو او ډېر زیات ذهین وو، نو دی ته بیا په هغه پوزیشن هغه حیثیت حاصل شو په اسلام کې چې ټولو نه خاص صحابه ته حاصل وو. او حضرت مرزا بشیر احمد صاحب لیکي چې بېشکه د دې په ځوانۍ کې چې دی وفات شوي وو، نو رسول کریم صلی الله علیه وسلم دا فرمایلي چې د سعد په مرګ خو د رحمان عرش هم په حرکت کې راغلی دی. دا یو جوړ صداقت باندې مبني وه دا خبره. او داسې ډېرې په تیزۍ په اوسو په خشش کې اسلام خور شوی و، او یهودیانو به ډېرې په ویره دا نظارې لیدې او په زړه کې به یې دا وی چې خدا خبر چې دا به څه کېږي. حضرت موسی رضی الله تعالی عنه د حضرت موسی رضی الله تعالی عنه په تبلیغ ډېر خلک مسلمانان شوي. دوی 14 نبوي کال کې د حج په موقع د مدینې نه د 80 کسانو د 80 انصارو یو وفد مکې ته د 80 کسانو یو وفد سره مکې ته راغلي وو. او دې ذکر کې سیرت خاتم النبیین کې مختلفو روایتونو نه اخیستل مرزا بشیر احمد صاحب ولیکلي دي چې بل کال یعنې 14 نبوي کال د ذوالحج په میاشت کې د حج په موقع د اوس د خزرج ډېر په سوونو کسان مکې ته راغلي وو. په دې کې 80 کسان داسې شامل وو چې یا خو مسلمانان شوي وو یا چا چې اوس مسلمانېدل غوښته، او دوی رسول کریم صلی الله علیه وسلم سره ملاوېدو لپاره مکې ته راغلي وو. مصعب بن عمیر هم هغوی سره وو. د مصعب مور جوړی وه او مشرکه وه او دې سره مینه ډېره کوله. هغه چې کله خبر شوه چې دوی راغلي دي، نو هغوی ورته پیغام ولېږلو چې مخکې راشه ما سره میلاو شه او بیا به بل چېرته ځئ. نو مصعب ورله جواب ورکړو چې زه رسول کریم صلی الله علیه وسلم سره نه یم میلاو شوی، چې هغوی سره میلاو شم نو بیا به تاسو له راځم. نو هغوی د رسول کریم صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شو او هغوی سره میلاو شو. ضروري حالات یې ورته عرض وکړو، بیا خپل مور له لاړو. نو هغې چې دا خبره ولیده چې ما سره میلاوېدو نه نو راغلی مخکې، نو ډېره خفه هغه ناسته وه او چې هغې ولیده نو ډېرې وژړل او ډېره ګیله ترې نه وکړه. نو مصعب ورته وویل چې موره زه تا ته یو ډېره ښه خبره کوم چې تا لپاره به ډېره فایدهمند دی او د ټولو جګړو فیصله پرې وشي. نو هغې ورته وویل چې څه خبره ده. نو مصعب ورته روغ کې وویل چې عمده چې دا بدپرستي دی دا مسلمانه شه او په رسول کریم صلی الله علیه وسلم ایمان راوړه. هغه پخه مشرکه وه. هغې چې څنګه دا خبره واورېده نو شور یې جوړ کړو چې ما ته د ستورو قسم وي چې زه به هېڅ ستا په دین کې نه داخلېږم. او خپلو خپلوانو ته هغې اشاره وکړه چې مصعب راونیسئ او قید یې کړئ، خو هغوی هلته نه راوتښتېدل. حضور فرمایي چې د حضرت مصعب بن عمیر ذکر یا نور هم پاتې دی، جاري به وي. خو نن چونکې 2 غایبې جنازې دي چې موږ به کوو او د هغوی ذکر هم کول دی، نو ځکه د حضرت مصعب ذکر به زه دلته ختموم او انشاءالله آینده خطبې کې به بیانېږي. کومې جنازې به چې موږ کوو په هغې کې یوه د مکرم ملک منور احمد جاوید صاحب دی چې د ملک مظفر احمد صاحب زوی وو. په 22 فروری 84 کالو په عمر کې دوی وفات شوی دی. انا لله و انا الیه راجعون. دوی ته د یوې اوږدې مودې راهیسې د ځګر تکلیف و او د دې په وجه 10 ورځې دوی په طاهر هاټ کې زیر علاج وو. هغې نه پس د هغوی وفات شو. دوی موسي وو. په غمزپلو کې د هیلې نه علاوه 4 زامن او 2 لوڼې دي. د ملک منور احمد جاوید صاحب نیکه حضرت ډاکټر ظفر چودھری صاحب وو او د دوی
نیکه حضرت شیخ عبدالکریم صاحب چې تعلق یې غازیپور ګرداسپور ضلع سره و او د دوی چې د پلار له طرفه چې کوم نیکه و هغوی د درمکوټ رنداوه و او د دواړو مشرانو یعنې د پلار طرف نه نیکه او د مور طرف نه چې کوم نیکه دي د حضرت مسیح موعود په لاس بیعت کړی و او د صحابیت شرف ترلاسه کړی و د صحابیت شرف ورته ترلاسه شوی و د ملک منور جاوید صاحب واده په کال 1988 کې سلمه جاوید صاحب سره شوی و چې د صوفي حافظ صاحب مرحوم لور وه حضرت حافظ صوفي غلام محمد صاحب د ماریشس مبلغ او د حضرت مسیح موعود علیه السلام د صحابي نوسی وه او د حضرت ډاکټر ظفر حسین صاحب چې د مسیح اسلام صحابي و د هغې هم د مور له طرفه د هغوی نوسی وه او حضرت صوفي غلام محمد صاحب په ماریشس کې د حضرت مسیح موعود علیه السلام چې کوم 314 صحابه په هغې کې شامل وو نو دا شان د ملک منور جاوید صاحب نیکه دواړه نیکونه او د دوی د اهلیې دواړه نیکونه د څلورو وړاندې د خدای پاک په فضل صحابیان وو د ژوند وقف کولو باره کې دوی ذکر کوي ملک صاحب یو ځل هغوی دا ویلي وو چې د وقف طرف ته زما پام داسې جوړ شوی و چې کله کال 1982 کې د انصار الله په اجتماع کې ما د حضرت المسیح رابع تقریر اورېدو نو حضور په خپل تقریر کې د وقف اهمیت بیان کو او د تقریر په آخر کې د هغوی یوه جمله وه چې مفهوم یې دا و چې آیا تاسو نه غواړئ چې ستاسو آخري ساه په وقف کې وځي یعنې دا فکره چې کومه وه دا ما لپاره د یو د تبدیلیانو ته وه او ما دا سوچ کولو چې آیا زه به وقف وکړی شم وایي بهرحال دې نه پسته هغوی ځان د وقف لپاره د وړاندې کولو فیصله وکړه او په 10 اګست کال 1983 هغوی د حضرت المسیح رابع په خدمت کې د ژوند وقف کولو لپاره درخواست وکړو او په دې حضور رحمه الله په 10 اګست کال 1983 د دوی وقف منظور کړو او وقف چې هغوی منظورولو نو دا ورسره وفرمایلو چې تاسو خپل کار راغونډ کړئ او همیشه کې بیا راشئ دوی هغه وخت خپل کاروبار هم کولو نو حضرت المسیح رابع په 23 اګست کال 1983 باندې د دوی ابتدایي تقرر کړو چې په وکالت صنعت او تجارت کې وو او دوی په 1 اکتوبر کال 1983 په وکالت صنعت او تجارت کې حاضر شوي وو وقف نه مخکې دوی ابتدایي 14 کاله د پنجاب په حکومت په سیکرټریټ کې نوکري کړې وه او د هغې نه پس تقریبا 10 کاله دوی ذاتي کاروبار کولو په نومبر کال 1983 کې دوی د ریویو اف ریلیجن رسالې مینیجر مقرر کړی شوي وو او په کال 1984 کې دوی معاون ناظر د ضیافت مقرر شوي وو د 20 اپریل کال 1983 نه تر جولای کال 2014 پورې دوی د نائب ناظر ضیافت فرایض دوی ترسره کړي دي او په کال 1990 کې د کفالت اقتصادیتامه کمیټه چې دا قایمه شوې ده ګړومبی سیکرټري دوی مقرر شوي وو او تقریبا 20 کالو پورې د دې خدمت توفیق دوی ته ترلاسه شوی دی په خدام الاحمدي پاکستان کې د کال 1988 نه واخله تر 1980 پورې د مجلس خدام الاحمدي کې د ضلعې قائد او د علاقې قائد لاهور کې پاتې شوي وو او دوی تقریبا د 10 کالو موده جوړیږي د خدمت او په انصار الله کې د 1984 نه واخله تر 2014 پورې دې ته د خدمت موقع ملاوه شوې وه او د کال 1984 نه تر 2014 پورې 11 کاله پورې دوی ته په انصارالله پاکستان کې د قاعده تحریک جدید قاعده تربیت او قاعده ارشاد او بیا آخري 15 کاله دوی
نائب صدر مجلس انصارالله نائب صدر مجلس انصارالله خدمت توفیق دې د ترلاسه شوی و. دوی چې کله سرکاري نوکري کوله نو دا وخت واقعي بیانوي ملک صاحب او دوی وایي چې د ملازمت دوران زموږ یو انچارج و چې ډېر متعصب انسان و او اکثر به خپل ملایان ماله د مباحثې لپاره رالېږل. همدغه شان هغه یو ځل علامه پروفیسر خالد محمود صاحب رالېږلی و چې دا هغه ډېر لوی عالم و. هغې سره مباحثه شروع شوه او چې کله هغې نه نوره څه خبره نه کېده نو بیا یې په غوسه کې کنځلې کول شروع کړې چې کومه طریقه د هغه ملایانو. نو زما چې کوم هغه افسر و انچارج هغه ویرېدو چې چېرته معامله خرابه نه شي. نو په دې هغه علامه صاحب زما انچارج ته چې نام عبدالرحمن وه هغه ته حوصله ورکولو لپاره و چې او دا د مولوي صاحب چې کوم دی الفاظ دی معلومیږي چې دی دا یقین لري چې د جماعت احمدیه د خلکو خدای پاک سره تعلق دی. نو هغه مولانا صاحب وی چې دغه خلکو د خدای رسولو په کتاب ویني په قرآن باندې دومره ظلمونه کړي دي چې خدای پاک به دا خلک وجلی وي. یعنی احمدیانو په خدا په رسولو په قرآن باندې دومره ظلمونه کړي دي چې خدای پاک به دوی وجلی وي. خو ولې نه دي وجلي دې لپاره او دوی هزل ځکه بچ کېږي او ولې بچ کېږي دا دوی ځکه بچ شي چې دوی په خپلو مونځونو کې ډېر ژاړي. نو ما وی ملک صاحب وی چې ما ورته وی چې علامه صاحب دا خبر تاسو ماله لیکلې راکړئ. نو هغې ورته وی چې ولې او بیا ورته په پنجابۍ کې دا مو وی چې نن به زه ولیکم او سبا له به تاسو ته په اخبار کې چاپ کړئ. نو مطلب همدا دی چې دوی دا خبره منلو مجبوره دي چې د احمدیانو چې کومه جړه او زاري ده هغه د دوی په کارېږي هر وخت په خدای پاک د دوی دعاګانې اوري. یعنې دې نه باوجود چې دوی په نظر کې مونږ په غلطه یو بیا دا یقین لري چې خدای پاک زموږ دعاګانې اوري. خدای پاک دې د دغه خلکو سترګې پرانیزي او چې کام چې دوی په غلطه لاره اچولی دی غلطه رهنمایي کوي نو خدای پاک دې دا کام د دوی د دجل او د فریبونو نه دې بچ کړي. معاون ناظر ضیافت دي زموږ اسامه اظهر صاحب هغوی دا وایي چې ملک منور احمد جاوید صاحب د اعلی درجې انتظامي صلاحیتونو مالک و او دوی به د شپې راپاڅېده او د دارالضیافت چکر به یې لګولو د کارکوونکو جایزه به یې اخیسته او د موسم مطابق به یې د هغې لپاره د چای او د وغیره انتظام کولو. د دارالضیافت چې کوم کارکوونکي وو هغې سره د دې ډېر د مینې او د شفقت او د همدردۍ سلوک و. د هر کارکوونکي د کور خلکو نه به یې ځان خبرولو او په خاموشۍ به د هر چا ممکنه مالي مرسته مالي امداد به هم د هر چا کولو. د دوی زوم دی ندیم صاحب هغوی وایي او خوری هم دي چې ملک صاحب یو ځل دوی ته وي یوه بیا خبره خو دا کوي چې ما ته به یې همیشه وي د مونځونو تحریک کولو او د خلافت سره د مینې او د دین د خدمت تلقین به راته کولو. او یو ځل دوی ما ته وایي چې د ریټایرمنټ نه پس نه چې ما دا فیصله وکړه چې زه ریټایر شم نو ځکه چې کومې تویي چندې دي دا به زه نیمې کوم چې کومه ګټه مې ده الا اوس هغه کم شوی دی نو چې کوم د واده جاتو لسټ هم چې کوم جوړ کړی و نو هغه واده به هم نیمې کوم دا سوچ مې وکړ وده شوم نو خوب کې مې ولیدل چې خدای پاک راغلی دی او خدای پاک راته وایي چې زه د عالم کون خدای یم او ما ورته ویلي چې تا خپلې چندې نیمې کې نو راځه چې زه تا باندې د خپل د کائنات سیل وکړم. نو خدای پاک ما ته خپل غرونو خیل ځنګل واده سیندونه او باغونه یې راته وښیل په خوب کې راته دا وویل چې زه د دې ټولو مالک یم نو ته بیا څه خبرې فکر لرې. نو ما چې دا خبره واورېده نو زما سترګه وغړېده او ما چې کومه فیصله کړې وه چې دې د نیمولو هغه مې پرېښوده او ما شاید باقاعدګۍ سره مې چندې ورکول شروع کړې.
د دې اهلیه وایي چې د ژوند وقف کولو نه مخکې چې کله دې کاروبار کولو هغه وخت به دوی به ډېرې پیسې په جیب کې به کېښودې څادر به ځانه تاو کړو د ژمي په شپو کې او په سړک به ووته او دا به وایي چې ځان به راته اجتمند به راته څوک میلاو شي نو هغه به حقیقت کې ډېر اجتمند وي نو یو ځل یو تن بهر ولاړ چې ډېر پریشانه و هغه دا وایي چې د هغې مور ډېرې بیماره ده هغه سره پیسې نشته نو هغوی هغه ټولې پیسې هغې له ورکړې او واپس کور ته راغلو معاون ناظر ضیافت دی آصف مجید صاحب مربي دی هغوی دا وایي چې ځینې وخت د رش زیاتېدو په وجه به مسلمانانو ته د رهایش مشکلات به پېښ وو او ځینې مېلمانه به خو په مخامخ و دفتر ته به راغلو ځینې وخت به ډېرې سختې جملې او الفاظ به ویلې خو خدا بخلي به دې سره ډېر په روڼ تندي به د دې نه ټولې خبرې اورېدې او ځینې وخت هم لري چې دوی به لاسونه به ورته ونیو او معافیانې به یې ترنه غوښتې او دوی به چې چا نه معافیا غوښتې نو ځینې به هغې کې هم د دوی د ماشومانو د عمر به وو نو یو ځل د مېلمنو د تلو نه پس ما دا اظهار وکړو چې ملک صاحب ما ته ډېر تکلیف وشو چې تاسو د دغه ماشوم نه معافي وغوښته لاسونه مې ورته وتړل معافي مې ترې نه وغوښته نو هغوی چې تا ته ولې تکلیف وشو لاسونه خو ما ورته نیولي وو تا نه ونیولي او یاد لره چې دا چې چا مېلمانه دي یعنې حضرت مسیح موعود علیه السلام نو هغې خو د مېلمانه راضي کولو لپاره پیابله خپې منډه کړې وه او مېلمانه یې پخلا کړي وو راوستي وو نو بیا آصف صاحب وایي چې یو ځل زه د هغوی په دفتر کې ناست وم نو هغوی یوه واقعه واوروله چې یو ځل یو مشر تن و چې هغې ډېر په غوسه وي زما دفتر ته راغله او په پنجابۍ کې یې راته وویل چې ته ملک منور جاوید دی نو ما ورته یې نو هغې راته وویل چې دا په پنجابۍ کې چې د لنګرخانه سره پلار ده نو دوی ورته وویل چې نه باجي دا خو د مسیح موعود لنګر دی چې زما او ستا د مشترکه پلار ده او د هغې لنګرخانه ده دا جواب چې هغې واورېده نو مطمئن شو ډېر په ارام او په مینه هغوی خپله معامله بیانه کړه او بیا لاړه حضور فرمایي چې ځینې وخت مېلمانه هم زیاتې کوي ما له هم شکایتونه راځي چې په دارالضیافت کې راسره دا سلوک وشو هغه سلوک وشو خو چې تحقیق وکړم نو معلومیږي چې مېلمنو کې هم صبر نشته دی ټیک دی چې موږ ته عزت کول پکار دی دا هغوی زموږ شعبې ته خو مېلمنو ته هم پکار دی چې د اعلی اخلاقو مظاهره دې کوي او چې کله څه داسې صورتحال وي نو ځینې وخت د انتظامیې سره د تعاون کوشش دې ته کول پکار دی بهرحال ملک صاحب د خپل د وقف حق پوره کړو او حضور فرمایي چې کله زه ناظر الله وم هغه وخت هم دوی نو هغه زه ناظر ضیافت هم وم او دوی نایب ناظر و د ضیافت او ما دا لیدل چې د جومات مال دوی ډېر دپاره دوی ډېر درد او فکر لرلو او حقه خبره کول نه به دوی چېرې نه اورېده باوجود له دې چې زما نایب و خو په جماعتي مفاد کې که د دوی په خیال به څه خبره ښه وه او ما څه بله خبره کړې نو دوی به ډېر په جار زما د رایې خلاف مشوره به ورکوله چې یو دا به وي چې که داسې وشي نو ذاته به ښایي او دا خوبي ده چې په هر وخت په زندګۍ کې پکار ده چې خپله رایې دې د ادب په لحاظ دې ساتي او هغه دې وړاندې کوي خلافت سره د وفا تعلق خو د دوی ډېر اوچت و د دې اظهار به د دوی د هر خط نه کېده او هر ملاقات کې کله هم دوی حضور فرمایي ما سره ملاوېده وایي 2 ځل ما سره ملاو شوي دي نو اندازه کېږي د دې خبرې خدای پاک د دوی سره د رحم او د مغفرت سلوک وفرمایي د دوی درجات دې اوچت کړي او د دوی اهلیه او د دوی ماشومانو ته د صبر او حوصله هم ورکړي او د دوی د نیکۍ د جاري ساتلو دې هم دوی له توفیق ورکړي دویم پروفیسر منور شمیم خالد صاحب چې د شیخ محبوب عالم صاحب خالد زوی دي دی په 14 فروری کال 2020 په ربو کې تقریبا د 80 کالو په عمر کې وفات شو انا لله و انا الیه راجعون لکه څنګه چې ما وویل دوی والد شیخ محبوب عالم صاحب خالد چې وړومبی ناظر و مخکې په ټي آی کالج کې پروفیسر و بیا د بیت المال آمد ناظر مقرر کړي وو او ډېره موده پورې دوی ناظر بیت المال آمد پاتې شوي دي بیا د صدر انجمن احمدیه په طور باندې
حضرت خلیفۃ المسیح رابع د دوی تقرر کړی و. دا شیخ شمیم خالد صاحب د دوی د ټولو نه مشهوري زوی و او د دوی په غمزپلو کې د دوی دویمه اهلیه شاید منور شمیم صاحب ده او د دوی لومړی اهلیه چې وفات شوې ده د هغې یو زوی دی خالد انور صاحب چې په کینیډا کې دی. په کال 1940 کې حضرت مسیح صادق چې کله پرنسپل و د کالج او صدر انجمن احمدیه هم و، نو ها وخت هغوی منور شمیم خالد صاحب نکاح په مسجد مبارک کې تړلی و او په دغه موقع حضرت میرزا ناصر احمد صاحب خلیفۃ المسیح صالح ذات اکرم ویلي وه چې پروفیسر منور شمیم خالد چې زما د یو ډېر ښه ملګري د پروفیسر محبوب عالم خالد صاحب زوی دی، ما ته د خپلو زامنو په شان ګران دی او ډېر تعلق و د حضرت مسیح صالح سره د دوی والد صاحب سره. په مجلس انصار الله مرکزي پاکستان کې د دوی د خدماتو سلسله په 28 کالو خوره ده او تر څو چې کالجونه نشنلایز شوي نه وو، دوی په ټي آی کالج کې پروفیسر و او د نشنلایز کېدو نه پس هم زرفرمایي زما خیال دی چې دوی زیاته موده د ربوی په کالج کې تېره شوې وه. د منور شمیم خالد صاحب دویمه اهلیه شهاده صاحب بیانوي او زرفرمایي دا خو ما وویل چې هغې د محبوب عالم خالد صاحب زوی و او د دوی نیکه شمیم خالد صاحب مولوي فرزند علي صاحب مولوي فرزند علي خان صاحب چې د لندن د جومات امام هم سابق او ناظر بیت المال هم پاتې شوي دي. دوی لیکي چې منور شمیم خالد صاحب بې شمېره قوه لرلې او ټولو کې وړومبی وس د خلیفه سره بې کچې مینه او عقیدت او اطاعت و. خطبې به یې ډېر په غور اورېدې او ډېرې نکتې به یې ترې راوباسلې او د لمونځ او د روژې پابند و. سره د جمعې 5 وخته لمونځ پابندي دوی کوله او د بیمارۍ په وجه چې کله جومات ته تلل د دوی ختم شو، ډېر به یې محسوسوله دا خبره او اکثر به ورله ژړا ورغله چې زه جومات ته نشم تللی. هغوی خپلې د بیماري هم ډېره په صبر او په حوصله او په همت تېره کړې وه. اوف هم چېرې نه و کړی، د هېڅ ګیله په خوله راغلی و، همیشه به په خوله الحمدلله و او د دین د خدمت په حواله د اخلاص و وفا او محنت د دوی نمایانه خوبی وې. ډېر په خاموشۍ خدمت کوونکي، ډېر شفیق باوفا، د مینې سلوک کوونکي وجود و. په کالج کې تر څومره موده پورې چې دوی سبق ښودلو، حضور فرمایي چې څه موده زه هم د دوی شاګرد پاتې شوی یم او د نه پسه چې زه امیرالمقامي نظر الله وم، نو دوی د ادب او د احترام سلوک ما سره هماغه شان ساتلی و. اوس چې دا تاثر نه راکړی چې ته زما شاګرد پاتې شوی یې. د خلافت او د جماعت نظام به دوی د انتهایی درجې پابندي کوله او اطاعت به کولو او د خلافت نه پس هم د دوی چې کوم تعلق و هغه غیر معمولي و. خدای د دوی سره د مغفرت او د رحم سلوک وفرمایي، د خپلو نازولو په قدمونو کې د ورله ځای ورکړي او د دوی لواحقینو کې د هم د دوی د لواحقینو ته د هم د دوی د نیکۍ جاري ساتلو توفیق ورکړي. د جمعې لمونځ نه پس به د دوی دواړو غایبه جنازه هم کوو انشاءالله.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر